پوښتنه دا کړې وه پرون چې یو زنانه ده او هغې ماشوم ضایع شو، نو ماشوم د ضایع کېدو نه بعد به د دې چې کوم د ماشوم پیدا کېدو نه بعد سته نفاس بیماری ویلی شي، د زنانو د څلوېښتې بیماری ورته وایي. نو چې کوم ماشوم ضایع شي نو هغه به د څلوېښتې ورځې پورې یا د کوم نفاس بیماری ده ماشوم ولادت نه بعد کوم وینه راځي هغې ته نفاس بیماری وایي. آیا دا بیماری ماشوم ضایع کېدو نه بعد به دا ښځه همدغه څلوېښت ورځې بیماری تېروي که نه؟ څه حکم د اسلام کې؟ کتونکو یاد ساتئ چې کله هم زنانه ماشوم ضایع شي نو دا ماشوم به خالی نه وي. خالی به په دې معنی باندې چې دا ماشوم به څلورو میاشتو په خیټه کې وو او یا به نه وي، یعنی څلورو میاشتو نه کمو یا څلورو میاشتو یا څلورو میاشتو نه زیاتو. که دا ماشوم د څلورو میاشتو یا څلورو میاشتو نه زیاتو، د دې دا معنی شوه چې دا ماشوم چې دا پوزه اعضا وغیره څه نه څه جوړ شوي دي، روح به کې اچولی شوی دی. نو که چېرې څلورو میاشتو نه زیات ماشوم و نو دا باقاعده دا د غټ ماشوم په مثل باندې دی. که ضایع هم شي نو دا به پوره نفاس ورځې به شماري، او څلوېښت ورځو کې بعضې زنانه په شلمه ورځ پاکه شي، بعضې پنځه ورځ باندې، بعضې دېرشمه ورځ باندې، بعضې څلوېښت ورځې اته دېرش ورځې پوره کړي. نو چې کم عادت د نورو ماشومانو مطابق کله ماشوم د څلورو میاشتو نه زیات وي دا برابر ماشوم حسابېږي، نو لہذا پوره خپل نفاس بیماری به تېروي. خو که چېرې داسې ماشوم و چې څلورو میاشتو نه کم عمر و په خیټه کې هغه ماشوم ضایع شو، نو لہذا دا د نفاس بیماری نه ده. نو چې کله دا زنانه د بیماری ماشوم نفاس وشي، ماشوم ولادت وشي، ماشوم ضایع شي او څلورو میاشتو نه کمو، نو چې کله بیا د زنانه و کومه بیماری راځي دا کله چې ودرېږي هغه نه بعد به دا بیا خپل منځونه او دسونه شروع کړي، یا که هر څو ورځې بعد اولمبېده.